د وزیر اعظم معاون خصوصي اتا تارټ پریس کانفرنس وایي چې جسټس محسن اختر کیانی د شپکرو لوپو اساسي ظاهر کړی دی، خو دغه اساسو اصل مالیت او عرب نسیوا دی. دغه جج باندې اسلام آباد کې د غیر قانوني هاوسنګ سوسایټي کیس هم دی. اتا تارټ مطابق د وړاندې تلو لپاره د ادارو او اهلکارانو نه هم تپوس پوښتنه پکار ده. معاون خصوصي برای داخله و قانون اتا تارټ پریس کانفرنس کې ویلي دي چې جسټس محسن اختر کیانی د تاجیکوکر وکیل پاتې شوی دی. په اسلام آباد کې د غیر قانوني هاوسنګ سوسایټي ملکیت الزام هم په جسټس کیانی لګول کیږي. د ځینې ججز خلاف الزامات لګېدلي دي، خو تر اوسه سپریم جوډیشل کونسل کې د کیس سماعت نه کیږي. چې کومه اداره انصاف ورکوي د دغې ادارې تر اوسه احتساب نه ده شوی. اعلی عدلیه کې ناست خلکو د آئین آرټیکل 209 غیر فعال جوړ کړی دی. د وړاندې تلو لپاره ټولو احتساب ضروري دی.